دا شبقدر ډاکخانه نن هم که یو خوا د ډاک د تیزترین سهولت او وسایلو څخه محروم ده، نو بلخوا دغه ډاکخانه د معمولی باران وروستو تر څو ورځې د تالاب منظر ورکوي، چرته چې په سونو پینشنیر زنانه او نارینه خپل پینشن په وخت ترلاسه کولو کې د لوی کړاو سره مخ دي، نو بلخوا د ډاکخانې نور سهولتونه هم تر څو ورځو بند وي. د دې نه زیاته غټه مسله چې کوم ده، دلته چې باران وشي نو د هغې حالات داسې دي چې تاسو پخپله د دې خپل حالات ولیدل او لیدیم شی بیا مه او لحاظه د دلته چې کوم دی د دې بلډنګ ډېر زیات بوسیده دی، د دې حالات داسې دي چې اکثر د دې نه ډاکخانه شفټ شي، نو چې کله شفټ شي نو هغې پسې بیا مونږ ګردو، مونږ ته زیاته مسله وي. د زنګنونو پورې بډې والی اول خو د پینشن د اخیستو طریقه دلته نه کیږي، او چې بیا کیږي نو هغوی بډې والی وي، پوه شو که نه؟ دا بلماز اوبه پلیتې اوبه د هغوی جامې ورسره کپړې ورسره پلیتې شي، پوه شو که نه؟ د شبقدر دې ډاکخانه کې د جدت راتلو باوجود نن هم که یو خوا د پخوانۍ زمانې وسایل استعمالیږي، نو بلخوا ډاکخانه کې د عملي کمی او د ودانۍ د بد حالۍ له وجې هم د محکمې ډاک په اسانتیاګانو کې راغلی جدت په نظر نه راځي. د بلډنګ حالات ګډوډ دی جی، فرنیچر نشته، د سټاف زما په خیال کمی دی، خو کم سټاف باندې خو دوی هغه کار برابرۍ، خو چونکې خلکو ته پکې ډېر زیات مشکلات دي، په ګنټو ګنټو انتظار کوي د هغې دپاره. بل د جدید وخت چې کوم فیسیلیټیز دي، ویسټرن یونین شو، ایکسپریس شو، دغه شو، هغه زموږ په ډاکخانه کې هغه سیزونه اویلیبل نه دي جی. د شبقدر دغه ډاکخانه نه یوازې د شبقدر تحصیل د لکاو آبادۍ د خط و کتابت، پینشن، د پیسو لیگل رالیگل او نورې ذمہ داری تر سره کوي، بلکې د ضلع مومن او تنگی تحصیل د بشتره سیمو ذمہ داری هم د دغه وران ویجاړ او مات ګوټ سهولتونو سره د دوی په سر دي. صحیح ده، دلته کې چې کوم دی مونږ سره کافی ایریا ده، مونږ تقریبا چې مومن جنسی ایریا ده، زموږ ټوله دواواده ګرچاپیره څومره علاقه چې ده دا مونږ سره ده. سیلاب راغلی، مونږ ته بیا په دفتر کې د اوبه ولاړې وې، مونږ ډېر په تکلیف باندې دلته کې چې کوم دی نو دا خلکو سروس چې کوم دی مونږ هغې ته پرووایډ کړ، نو مطلب دا چې دې داسې بندوبست داسې وشي. که چېرې محکمې ډاک د شبقدر دې ډاکخانې ته توجه ورکړي، نو دغه ډاکخانه د محکمې ډاک هغه اهمیت او پرمختګ نور هم ښکاره کولی شي. احمد علی خان، خیبر نیوز، شبقدر.